الله وبركاته زم ستاسو رو ستاسو ملګری محمد زیر ستاسو پتون خدمت کې حاضر یم ملګری دی را سره تر څنګ ډیر خواږه د کلی یاران دوستان دی را سره او پلین جوړ شوی دی چیرې چې چکر ته نو چیرته د تاریخو ژرند تا ژرند یو ځای دی ډیر ښکلی ډیر مزناک ډیر خوندناک ځای دی هلته به زو را سره تر څنګ تاریخ تاریخ ټو او صابر عمیر او دلیر او محمد زیر نو روان یو هلته انشاءالله د ښکلي نظارې د ښکلي حالات او ښکلي نظاری بچی کم دیتا سر شریکو نمون سر روز ہے انشاءاللہ جرند دوزو حل تب نور گفت شکل دوزو تاسو وګتل دغه لوکیشن او دغه لمبلو ځای او دغه چې کوم دی ژوند وا ژوند خو بند او خو بهرحال من تاسو چې کوم هغه مخکینی دغه رم تاسو ته وکړو نو زه روټې له روټې خورو انشاءالله غوې نه پس به نور ګپ شپ لګو ټیک دی درمند ګتون کو راغلو دلته څنګه تنوی روټې له بورځو روټې له راغلو روټې خو انشاءالله دای نه پس به